السلام علیکم. امید در به ټول باخه او خوشاله وي. نن ویډیو به مونږ وی په لوټ سایز باندې چې لوټ سایز وای ستا لوټ سایز به مونږ څنګه یوز کوو او لوټ سایز به استعمالو څنګه. لوټ سایز په ټریډینګ کې یو داسې ټرم دی چې دا تاسو په خود طریقې سره استعمالول زده کړل نو تاسو به یو وړوکی کیپټل نه یو ډیر غټ کیپټل جوړ کې لږ پیسو نه به ډیر پیسې جوړ کې. راځي لوټ سایز ایکسپلین کوو چې لوټ سایز وای ستا. پرستنه ویډیو کې ما ایکسپلین کړو چې what is forex trading. هغه به امید دي تاسو به کتلی وي نوټس هم تیار کړی وي او هغه باندې بمزان پوي کړی وي. نو اوس راځو مخکې لوټ سایز ته چې what is لوټ سایز. لوټ سایز وایي ستا سمپل خبره ده په یورو یو اس ډي کې اگزامپل اخلو چې مونږ په یو لاټ ټریډ وکړو نو مونږ ته 1000 یونټس بای کیږي. 1000 یونټس مطلب دا دی چې مونږ 1 لاټ په یورو یو اس ډي کې بای کوو نو مونږ څه کوو یو لاک یونټس اخلو یو لاک یورو بای کوو. صحیح شو. مونږ دغه حساب چې مینی لوټ استعمالو 0.1 لوټ استعمالو نو دې مطلب دا دی چې مونږ 10000 یونټس اخلو مطلب 10000 یوروز بای کوو. مونږ دغه حساب چې مایکرو لوټس یوز کوو مایکرو لوټ مطلب 0.01 لوټ د دې مطلب دا دی چې مونږ 1000 یونټس بای کوو یا سیل کوو. 1000 یونټس مطلب دا دی چې مونږ 1000 یوروز بای کوو. د دې په اگزامپل و تاسو پوه شوي وي چې مونږ 1 لوټ یوز کوو نو د دې مطلب دا دی چې مونږ 1 لک یورو بای کوو. مونږ مینی لوټ یوز کوو مونږ یو 10000 یوروز بای کوو. مونږ مایکرو لوټ یوز کوو نو د دې مطلب دا دی چې مونږ 1000 یونټس بای کوو. اوس زیات تر خلکو دا کوېسچن راځي چې مونږ خو د ټریډینګ ته فورکس ټریډینګ ته راځو مونږ سره خو دومره کوانټیټي پیسې نشته دومره ډالرز نشته چې مونږ 1 لک یونټس بای کو 10000 یونټس بای کو یا 1000 یونټس بای کو. مونږ کې خو دومره کیپیسټي نشته. نو د دې لپاره یو لیوریج سیستم دی چې هغه تاسو ته بروکر درکې تاسو د لږ پیسو نه به هغه تاسو ته لیوریج درکې نو تاسو به دونه غټه کوانټیټي بیا بای کولی شئ په لږو پیسو $100 باندې $50 باندې $1000 باندې تاسو چې څومره کیپیسټي وي. اوس راځو هغه لیوریج اوس څه ته وایي لیوریج به نیکسټ ویډیو کې ایکسپلین کوو چې لیوریج وایي څه ته. اوس فوکس کوو په لوټ سایز باندې. فار ایگزامپل مونږ بازار ته لاړ شو او مونږ ساخلو بنانا اخلو کیلې اخلو نو هغه د پاره مونږ په کوانټیټي څنګه اخلو ډزن ورته ویو درجن راکا یو درجن کیلې را دو درجن کیلې راکا. مونږ فار ایگزامپل اوریجا اخلو دال اخلو غنم اخلو نو هغه میجرمنٹ مونږ کوو په سکه په کیلوګرام کې 1 کیلو راکا 2 کیلو راکا 3 کیلو راکا. سمپل. په دریم چې مونږ کله اوبه بای کوو یا اوبه مونږ کوانټیټي دا غي ناپ مقدار اخلو نو هغه مونږ لیټرز کې کوو یو لیټر راکا 2 لیټر راکا 3 لیټر راکا. سمپل طریقې سره دغه حساب چې مونږ په فورکس ټریډینګ کې کوانټیټي بای کوو بای اینڈ سیل کوو نو هغه مونږ په لوټ کې میجر کوو. د یو لوټ مطلب یو لاک کوانټیټي اغستل په مینی لوټ مطلب 10000 یونټس اغستل په مایکرو لوټ مطلب 0.01 لوټ بای کول. سمپل آسان اگزامپل دا دی. صحیح شو. مخکې راځو چې مخکې مونږ سره څنګه د لوټ سایز یوز کیږي او څنګه به مونږ اډ کوو. دلته چې تاسو وګورئ د یورو قیمت ته 1.0413. صحیح شو. دا ما تاسو لپاره په مخکې نه تیار کړی دي نو تاسو په دلته ایزی پوه شئ. د یورو قیمت ته 1.0413 ملټیپلای بای د یو لوټ ټریډ وخمه نو د دې مطلب دا دی چې تاسو کومه یو لاک یورو بای کوم نو 1 لک یورو چې ما بای کړی. صحیح شو. 1 لوټ ټریډ ما یوز کو چې 1 لټ ما ټریډ یوز کو دلته ته لیکم 1 لوټ سټانډرډ ما یوز کو. صحیح شو. نو اوس د قیمت څه شو یو پپ مومنت کو د 413 نه څه چرته لاړو 414 ته لاړو یو پپ مومنت. اوس پپ څه ته وایي پپ په هم نیکسټ ویډیوز کې ایکسپلین کوو چې پپ وایي څه ته بیا په اسانه باندې پوه شئ. صرف یو پپ مومنت یو کو نو موږ ته څونه پروفټ ملو شو $10 پروفټ ملو شو. صحیح شو. اوم د دې سره زموږ ریسک کم زیاتیږي چې یو پپ مومنت برکې موږ بای اغستی وي نو $10 به موږ ته پروفټ راځي $10 به موږ ته څه راځي لوس راځي. راځو او دا سيزونه به د ریل مارکیټ کې اوس ایکسپلین کوم په لاست کې چې په ریل مارکیټ کې دا موږ څنګه ګورو. صحیح شو. اوس دلته ګوره موږ مینی لوټ یوز کوو دلته د لیکم هم ورسره مینی لوټ مطلب 0.1 لوټ ز یوز کوم. صحیح شو. 0.1 لوټ ز یوز کوم نو د دې مطلب دا شو چې د یورو قیمت 1.0413 دی ما بای کو 10000 یونټ 0.1 لوټ ما بای کو نو د دې مطلب دا شو چې ما 10000 یوروز واغستل. صحیح شو.
نو مونږ سره به څومره ډالرز پکاري 10413 10413 ډالر به مونږ له پکار وي چې زه په 10000 سو واخلم یورو واخلم بیا درته وایم چې دا 10000 یورو مثال ته 10413 زیاتره خلک وایي چې ما سره دونه پیسې نشته دونه ډالر نشته څنګه به کوم نو دا موږ په لیوریج په طریقه باندې بروکر راکړي هغه تاسو سو ویره نشته سبو کې سمپل لیوریج به واخلې په لګ تاسو 100 ډالر انویسټ کوئ 1000 انویسټ کوئ 2000 انویسټ کوئ لیوریج ور سره واخلې نو تاسو ته غټه کوانټیټي درکې تاسو په بای اینڈ سیلینګ زیات کولی شئ دا بروکر به تاسو ته درکې اوس دلته ګوره 1 یو پیپ مومنت زیات شو د 3 نه شو 4 شو 1.0414 شو یو پیپ صرف مومنت بره شو پیپس په نیکسټ ویډیوز کې ایکسپلین کوو نو موږ سو کو پدې باندې په 1.0413 باندې 10000 یورو واغسته یو پیپ قیمت خطا نو 10000 مون یورو واغسته نو سچلو شو 10414 مون سره سو شو یو ډالر مومنت بره راغی اوس چې مونږ سره څه کیږي چې یو پیپ مارکیټ بره خيږي نو مونږ سره به یو ډالر مونږ ترا کوي او یو پیپ مارکیټ لاندې راکوزيږي مونږ به یو ډالر لاس کوي امید دې په دې به پوه شئ اوس څه کوو مونږ مینی لوټ یوز کولو طریقه خیم 1.01 دته وای مینی لوټ چې مونږ خلو نو اوس په مونږ څه کوو 1 د دې مطلب دا دی چې مونږ 1000 یورو بای کوو اوس مونږ په څه پرایس باندې 1.0413 کې پرایس دی او موږ سو کو مینی لوټ ټریډ هم واغستو د دې مطلب دا شو چې موږ 1000 یوروز بای کړل سمپل اسانه طریقه اوس موږ سره سونه راغلل د سونه ډالر موږ ته پکار دي چې موږ 1000 یورو بای کو 1043.30 صحیح شو کنه موږ ته دا کوانټیټي پکار ده نو زه به 1000 یورو بای کوم اوس یو پیپ مومنت شو یو پیپ مارکیټ بره وخته نو دلته سو شو 1.0414 دی باندې ما واپس سیل کو 1000 یورو نو ما سره سونه ډالر واپس راغلل 1041.40 زما ته 10 سنت پروفټ راغی صحیح شو کنه 10 سنت په یو ډالر کې 100 سنټس وي نو ما 10 سنت پروفټ وکړ اوس کو مارکیټ برزي یو پیپ مومنت کې په بره ما ته 10 سنت پروفټ کیږي واپس لاندې راځي یو پیپ لاندې راځي نو 10 سنت لاس پکېږي دغه حساب مونږ کیلکولیشن کوو او مخکې زو چې اوس مثال چا سره 100 ډالر دی او هغه به څومره کوانټیټي یوز کوي اوس دا سيزونه دا کوانټیټي کومه خلو د په لیوریج بیس خلو صحیح شو دلته وګوره یو کس وی چې ما سره 100 ډالر دی ما سره 100 ډالر دی نو آیا زه څومره ټریډ وکم نو مونږ به مینی لوټ استعمالو صحیح شو 100 ډالر باندې به 1.01 لوټ استعمالو نو مونږ ته به مارکیټ څه کوي 10 سنت پروفټ یا 10 سنت لاس راکړي پر پیپ باندې اوس چې یو کس 200 ډالر دی چا سره اکاونټ کې 200 ډالر دی هغه به 0.02 لوټ استعمالي مثال 0.02 مینی لوټس کې راځي نو ماته به مارکیټ څخه 20 سنت پروفټ یا 20 سنت لاس راکړي 300 چا سره 0.03 400 چا سره 0.04 500 چا سره 0.05 لوټ په استعمالي دغه سب کنټینیوس چې راځي 1000 ډالر چا سره په اکاونټ کې وي अब 0.1 لوټ استعمالي مطلب 10000 کوانټیټي 10000 یورو بای کولی شي په 1000 ډالر باندې صحیح شو نو هغه باندې وسی چې 0.1 استعمالي نو یو ډالر پروفټ پور کی کو مارکیټ د فیور کیږي او کو د په اگینست دی نو 1 ډالر لاس پور کوي ودلته ګوره چې څوک وي ما سره 2000 ډالر دی نو هغه 0.2 لوټ سایز استعمالول شي مطلب مارکیټ په 2 ډالر پروفټ ورکي پر پیپ باندې یا 2 ډالر لاس 3000 څوک کوي هغه به 3 ډالر پروفټ 3 ډالر لاس دلته اوس ګوره 8000 څوک کوي 0.8 استعمالول شي 8000 چا سره بیلانس وی چا سره انویسټمنٹ وی نو 0.8 استعمالول شي مطلب 8 ډالر پر پیپ پروفټ 8 ډالر لاس چا سره 10,000 ډالر وی په اکاونټ کې نو دې باندې بدی لیوریج مخلي لیوریج مخکې به ایکسپلین کوو چا سره 10,000 ډالر بیلانس وی هغه انویسټ کی نو هغه 1 لوټ استعمالول شي په 10,000 ډالر باندې هغه څه کولی شي 1 لک یورو بای کولی شي نو په پر پیپ هغه یو ډالر پروفټ یا یو ډالر لاس ورکی شو لایو مارکیټ کې دا اوس نن سنډه ده نو په دې وجه یورو والا اگزامپل ما الته درکو نو دلته یورو والا نشته خو دا لیټس کنسیډر یورو یو اس ډي اوس دلته ګوره دلته زه مارکیټ بای یا سیل وام کنه دلته اوس بیٹ کوین دی کنسیډر کا یورو یو اس ډي ز بای کوم اگزامپل مال ته د یورو یو اس ډي درکو نو زه صرف یورو یو اس ډي دلته ایکسپلین کوم دې ځکه اوس زه کوم مارکیټ بای وخمه نو دلته چې 0.01 لوټ په ځای کوم کنه دلته سلیکټ 0.01 دی نو د دې مطلب دا دی چې زه سو کما 0.01 مطلب زه 100 یورو بای کوم 1000 یورو بای کوم
اوس دلته دا لوټ سایز دلته چینج کم 0.1 کم نو د دې مطلب دا شو چې د څه کومه 10,000 یوروز بای کوم ګوره ما سره مارکیټ کې $1000 دی صحیح شو $1000 دی ما سره او د څومره بای کوم 0.1 نو د دې مطلب دا دی چې د څه کومه سونه یورو بای کوم 10,000 یورو بای کوم $1000 باندې 10,000 یورو هم اغستې شم اوس ما سره مارکیټ کې څه چلو شو زه بای کوم 1 لوټ 1 سټانډرډ لوټ چې دلته بای وام نو د دې مطلب دا دی چې زه په یورو مارکیټ کې 1 لک یورو بای کوم پوه شوې ما سره اوس $1000 دی خو بروکر ماته لیوریج را کړی دی دا هغه په بیس د 1 لک یورو استعمال کول اغستې شم او خرڅول شم زما پروفیټ پم زیات راځي زما لوس پم زیات راځي نو امید دي تاسو په دې سیس باندې پوه شوئ نو په دې سیزونو باندې به امید دي تاسو پوه شوئ اوس تاسو what is forex trading هغه ویډیو مراله what is lot size دا ویډیو مراله تاسو چې څه قسمه کنفیوژن وي څه مسله وي په دې کې کمنټ باکس کې مانه کوېسچن کوئ ان شاء الله زه به درته دغه مسله دغه کنفیوژن سولف کوم اوس تاسو دغه سټپ بای سټپ روانو سه سټپ بای سټپ چې تاسو زه ما چې دا کوم سیکوینس رانیولې دي نو په دغه طریقه چې تاسو روان یې نو ان شاء الله 1 منث or 2 منث کې تاسو ډېر سیزونه د کړی وي او ډېر به پوه شوي سمپل طریقه څه شی دی زما یوټیوب چینل ته چې راشي خوشنود اف ایکس ټي صحیح شو خوشنود فورکس ټریډر دلته وسو کې پلی لیست باندې وکلیک کې چا سره موبایل وی چا سره دغه هغه کول شي صحیح شو پلی لیست باندې وکلیک کې او دې ځکه چې کوم وګوره کمپلیټ ګایډ ټو فورکس ټریډینګ فار بګنرز په دې پلی لیست کې سټپ بای سټپ ویډیوز اپلوډ کوم او پاره کې به تاسو ته سټپ بای سټپ ملاويږي سو چې بګنرز دي او غواړي چې سټپ بای سټپ دا کوم عمده پلی لیست دا وی د پاره دي سټپ بای سټپ یې ګوره ان شاء الله ډیر څه به زده کی والسلام